السلام علیکم د پښتو میډیا درنو لیدونکو ستړي مشي نن سه شنبه د 412 مریض کال د قوس د میاشتې اوومه چې د 2023 میلادي کال د نومبر د میاشتې 28 نیټه سره سمون خوري شکر رحمان حمیدی هم له پښتو میډیا څخه مو د نن ورځې د پیل څو تازه او زیاتو مهمو خبرونو ته هرکلی کوم. بسم الله الرحمن الرحیم. د چین څخه راغلو تجارانو په کندهار کې د افغان تجارانو سره وکتل. یاده لیدنه د دوشنبې په ورځ د کندهار د سوداګرۍ او پانګونې خونې په ریاست کې ترسره شوه. چینی سوداګر چې د هیلکس تجارتي شرکت اړوند یادونه وکړه چې غواړي د افغانستان سره خپل تجارت ته نوره هم پراختیا ورکړي. د کندهار انار به چین ته صادروي او له هغه ځایه به هم افغانستان ته ضروري توکي راستوي. د کندهار د سوداګرۍ او پانګونې خونې تجارانو چینی لوري ته د سوداګرۍ د پراختیا په برخه کې د همکارۍ ډاډ ورکړ او یادونه یې وکړه چې اوسني شرایط د تجارت د پراختیا او سرمایه ګذارۍ لپاره ښه فرصت دی. د کورنۍ چارو وزارت نشه یي توکو سره د مبارزې مرستیال لوی پاسوال ملا عبدالحق همکار په افغانستان کې د جاپان هیواد د سفارت له استازوالۍ شارزده فیر تکویا تانیموتو د اقتصادي همکاریو سلاکار میرمن کانیکا هیروهیکا او د یو این او ډی سي دفتر رئیس میرمن خانم انوباسود سره په خپل کاري دفتر کې وکتل. په سر کې ښاغلي همکار راغلو استازو سره ښه راغلاست ترڅنګ په هیواد کې د نشه یي توکو د کښت، قاچاق، خرڅلاو او د روږدو کسانو د ملاتړ او درملنې په برخه کې له دوی سره معلومات شریک کړل او د بدیل معاشیت ترڅنګ یې په اړوندو برخو کې د همکارۍ غوښتنه وکړه. په پای کې د جاپان هیواد استازو د نشه یي توکو په وړاندې د مبارزې معینیت کړنې فعالیتونه لاسته راوړنې وستایله او د همکارۍ ژمنه یې وکړه. د لوګر ولایت د مسینک کان د ایستلو د پروسې لپاره د اوبو چمتو کولو په هکله د ام سی سي چینایي شرکت سره د همغږۍ او همکارۍ ناسته ترسره شوه. د اوبو انرژۍ وزارت د اوبو معین مجیب الرحمن عمر اخونزاده د خپل کار په دفتر کې په داسې حال کې چې د اوبو او انرژۍ او د قانون او پټرولیم وزارتونو یو شمېر رئیسانو هم شتون درلود، د ام سی سي چینایي شرکت له مسؤلینو سره وکتل. په دغه لیدنه کې د نوموړي شرکت مسؤلینو د اوبو سرچینو د پیژندنې، د لوګر ولایت د مسینک کان د ایستلو لپاره د اړتیا وړ اوبو د تخصیص او چمتو کولو په برخه کې د اوبو او انرژۍ له وزارت څخه د همکارۍ غوښتنه وکړه. د اوبو او انرژۍ وزارت د اوبو معین او دغه وزارت تخنیکي رئیسانو د نوموړي شرکت مسؤلینو ته ډاډ ورکړ چې د لوګر ولایت د مسینک کان د ایستلو لپاره د اړتیا وړ اوبو د تخصیص او چمتو کولو په برخه کې به د دغه وزارت له لوري اړینه همکاري وشي. د حضرت عبدالله ابن مسعود د جګړه ایزو ګډو زده کړو قمندانۍ څخه 138 تنه سرتیري فارغ شول. د ملي دفاع وزارت بیلابیلو قطعاتو او جزو تامونو 138 تنه سرتیري د حضرت عبدالله ابن مسعود د جګړه ایزو ګډو زده کړو قمندانۍ د جګړه ایز ملاتړ، جګړه ایزو تامیناتو او ځانګړو وړتیاو ښوونځیو له مسلکي زده کړو څخه د یو لړ مراسمو په ترڅ کې فارغ شول. په دې مراسمو کې د حضرت عبدالله ابن مسعود د جګړه ایزو ګډو زده کړو قمندان مولوي نصیب الله مدني، درستیزوال مولوي شیر احمد محمدي، د ښوونځیو قمندانانو او ګڼ شمېر مسؤلینو او مجاهدینو ګډون کړی و. د غونډې ویناوالو د اعداد اهمیت او ارزښت د بیان ترڅنګ له سرتیرو څخه وغوښتل چې د پوځي او مسلکي زده کړو د ترلاسه شوو فرصتونو څخه بشپړه ګټه پورته کړي. مسؤلینو هم دا رض له فارغو شوو مجاهدینو څخه وغوښتل چې د خپلو مشرانو د اوامرو اطاعت وکړي او د خپل مسؤلیت څخه پرته د نورو په چارو کې لاسوهنې څخه ډډه وکړي. فارغ شوو مجاهدینو ژمنه وکړه چې په هر ډول شرایطو کې د هیواد له اسلامي او ملي ارزښتونو څخه د ساتنې په موخه سرښندینو ته چمتو دي. غونډه فارغانو ته د بریالیکونو په ورکولو سره پای ته ورسېده. د پولیسو ملي او تخصصي روغتون کې ښځینه ناروغانو لپاره څانګه ځانګړي او په اساسي ډول ورغول شوه او د کورنۍ چارو وزارت د تامینتي چارو مرستیال په سپارښتنه د حفظ او مراقبت څانګې له لورې د سیټي سکین ماشین نصب او د ځانګړو مراسمو په ترڅ کې پرانیستل شو.
د پرانیستو په مراسمو کې د تامیناتي چارو معینیت د دفتر رئیس انجینر صلاح الدین سعید د نورو چارواکو او روغتون مسؤلینو هم ګډون درلود. د ټولګټو چارو وزارت وایي چې د سالنګ لوی لارې د تونل چارې به د روانې میاشتې تر پایه بشپړې او دغه لار به د ټرافیکو پر مخ پرانیستل شي. دغه لویه لار د هیواد نه شمالي ولایتونه له پلازمینې کابل سره نښلوي. کندهار کې د غواګانو له فرمونو هر کال 140,000 ټنه شیدې ترلاسه کیږي. په کندهار کې د غواګانو د فرمونو شمیر دا مهال 649 ته رسیدلی چې د کال 140,000 میټریک ټنه شیدې ورڅخه ترلاسه کیږي. د فرمونو مسؤلین او د شیدو پروسس کوونکي وایي له بهره راوارد شوو شیدو یې د پلور بازار اغیزمن کړی. د کندهار د ډن ولسوالۍ د غواګانو په یو فرم کې 140 غواګانې شته چې د پرمختللو ماشینونو په وسیله لوشل کیږي او هر ورځ ورڅخه 900 کیلو شیدې ترلاسه کیږي. د دغه فارم مسؤول وایي 15 کاله وړاندې د 250,000 افغانیو په لګښت د دغه فارم د جوړېدو چارې پیل کړي چې ګڼو کسانو ته پکې د کار زمینه برابره شوې ده. په کندهار کې اوس دغه ډول لویو او کوچنیو فارمونو شمیر 649 ته رسیږي چې هر کال ورڅخه 140,000 میټریک ټنه شیدې ترلاسه کیږي. او د ټولګي وروسته راپور دا چې د هرات امنیتي غونډه تاجکستان کې پیل شوه. د هرات د دوه ورځنۍ امنیتي ناستې 11 پړاو غونډه د افغانستان طبیعي کتنه بیلابیلې تګلارې تر سرلیک لاندې د تاجکستان په پلازمینه دوشنبه کې پیل شوه. دغه ناسته د هیواد یو شمیر سیاستونو، کارپوهانو او د یو شمیر هیوادونو د استادو په ګډون د افغانستان د ستراتیژیکو مطالعاتو مرکز له لوري جوړه شوې ده. په دې غونډه کې د مقاومت جبهې مشر احمد مسعود، جهادي مشر اسماعیل خان او د تیر حکومت د ملي امنیت شورا پخواني سلاکار رنګین دتفر سپنتا په ګډون د تیر حکومت یو شمیر چارواکو برخه اخیستي. د جمهوري نظام د ملي امنیت سلاکار رنګین دتفر سپنتا په افغانستان کې د وضعیت د ښه کېدو لپاره د نړیوالې همکارۍ غوښتنه کړې ده. د هرات امنیتي غونډه له 2012 میلادي کال راهیسې هر کال جوړیږي چې هر کال پکې د افغانستان سیاسي او امنیتي مسایل څیړل کیږي او یو شمیر وړاندیزونه هم وړاندې کیږي. د هرات لسم امنیتي ناسته تیر کال د تاجکستان په پلازمینه دوشنبه کې جوړه شوې وه چې ګډونوالو په افغانستان کې د لنډمهاله حکومت پر جوړېدو ټینګار کړی و. په ژوا خبري اژان هڅه وکړه چې په دې اړه د افغانستان د سرپرست حکومت یو چارواکي نظر هم له ځانه سره ولري، خو په دې کار بریالی نه شو. د پښتو میډیا درنو لیدونکو، دا د پښتو میډیا څخه د نن ورځې د پیل څو تازه او زیات مهم خبرونه. له توجه او غوږ نیونې مو یوه نړۍ مننه.